ما ته یو ښځې ټېلیفون کړی کال دوه مخکې په ټېلیفون ما ته څه وایي زه راته هلکه یو څو جلکۍ ویم ښه بیانونه به نور علما درته وایي ما ته وایي چې یو تپوس ته نه کومه چې د یو سړي د څلور ښځې جایز دي نو د یو ښځې له څلور خاوندان ولې منه دي ما شل خوکه منه دي شل خوکه 50 خوکه شوق دی نو پوره کوه موږ درته څه وایو خاون ورته وایه او زوج ورته مه وایه میړه چې څه ته وایي په پښتو کې میړه ورته مه وایه او چې څومره کې تکړه شه نه وي تا له غوسه درله مې تا نه دا تپوس کوم چې ته مسلمان یې که غیر مسلمه نه وي الحمدلله مو الحمدلله زه مسلمان یم مې چې ته مسلمان یې نو قرآن او سنت یو څو دلیل متایتونه او یو څو حدیث مې ورته وایي نه وي خلک دا تپوسونه کوي ما وی وایرس تا کې پراته دي خلک کسې بانه کې لکه یو سړي ښځې له طلاق ورکوي مونږ ته ټېلیفونو کې یو سړی دی که داسې طلاق یې ورځي هغه سړی راوله یاره وي ما پرسته ما پرسته خو وایه دا باګړو بېغیرته چې ما طلاق ورکړی دی نو ته اوس پکې بل یاد دی بل پرس کې شیطانه وتېری ټیستا چولی دی او بل یاد دی دوه کسان او استنجا ته ناستو چاردان ته نو هغه یو کس پکې باد لاړ اواز والا باد نو هغه ډېر هوښیار و نو بل ته وایي ورورې وایي چې اودس کوې نو جامې غونډوه غونډ مونډ کښېنه هغه وایي خدای دې بې خو بس ټیز دې مو واچو اوس یې په ما راغلی هغه وایي نه ټیز خو ما چولی دی هغه ما چولی زه خو شرم نه کوم بس انسان دی اوزي باده اوس یې تا ته وایم چې غونډ مونډ کښېنه او جامې راغونډوه لکه شی په هغه ورتېر د مارونو بنیاد خبرې ته غوږ کېږي ما وی ښه درې جوابه در کوم یو خو دې دغه شو چې دا مې درته ووایي د قرآن او سنت وخت لږ دی هغه دا تاسو ته معلوم دی علما الحمدلله او مې دویم دا دی چې د یو سړي څلور ښځې وي او بچی د څلورو ښځو نه پیدا شي پلار یې معلوم دی چې دغه ګلدین کاکې پلار دی او نسب یې معلوم شو چې دغه پلار دی د هغه نه نسب او میراث هم معلوم شو دغه یې مور دی او دغه یې پلار دی او که سړی یو ښځه یوه او خاوندان یې څلوري نو د پلار څوک شو نسب یې چا نه ثابت شو میراث به د چا نه وړي مې دا دې واورېدل مې درېیمه ووایه مې درېیم دا فطري تقاضا ده چې سړی به یو ښځې به ډېرې مې چرګانو ته وکړه چرګ یوې چرګې ډېرې که نه خبره لوړې ده په کور کې وګورئ تاسو هلکه تاسو خو پوهېږئ کور کې چرګې ډېرې وي که چرګ ډېرې چرګان ډېرې چرګ یوي او چرګ او چې دویم چرګ دې راوسته د دې مخکني چرګ دې خلقت ورته ګوره هغه د ضربه یا ضربه او د قال یقولو ګردان یې شروع کړي قال یقولو ګردان چې د حد نه وته چې دا خو زما قوم دې ته پکې د کبې راغلی پوه شئ په خبره نه پرېږدي یو سړی او مې په ګډانو کې وګوره نر به یوي او ښځې به ډېرې او په اوښانو کې وګوره فخل یو نر به یوي او نورې به ډېرې دا قانون فطري دی او مې درېیم وروي بس یې کا مې و درېیم خطرناک دی وینه بس پېښ ومه دا څه خبرې یو سړي له څلور ښځې نو یو ښځې له هم څلور مړونه بیخ دی د ښځې خو به دونه ډېرېږي رسول الله مبارک فرمایي چې د قیامت ته مخکې د یو سړي په سر به 50 ښځې د 50 طلبه 100 مړونه ستا پلار را پیدا یو له څلور څنګه نور را پیدا میرا جسم اور میری مرضی اسلام کې زما حق نشته دا هغه انسان دی چې د نور ته وایي چې نور نشته اسلام چې کوم حق ښځو له ورکړه خو دا څه شی دی دا هم حقه زهر په دې ملک کې خورول دي کوم زهر چې انګریز خواره کړل نو په بر صغیر یې حمله وکړه او بیا فورا قبضه کړه او کوم زهر چې روس په دغه ملکونو کې چې دا کوم آزاد ریاستونه یې خواره کړل او د هغې نه پسې پکې قبضه وکړه حقه زهر دلته کې خورول غواړي پرده ختم پردې ته پکې څه ضرورت دی ما وی کیله چې په پوستکي کې بند دا کیله ده او چې پوستکي ته لر کنو بیا مچانو ته او ماشو ته ګوره په 2 منټه کې بس خای کم جوس چې دا غنی په نل کې دنه دینو محفوظ دي پورې کې دا ډیران د پاسه کې دا د الله په ګلاس کې بندي دا به خاکیږي نه او چې دغه جوس ته د غنی د بند نه وستای ته مخامخ کې دا اسې په کوټه کې نو مازیګر به زګول کړو خاشه ښځه خو هغه ده چې په پرده کې باندې ما خو نه دی ویلې الله فرمایي یا ایها النبي قل لازواجک وبناتک
ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. او ته پردې ته ظلم وې، ته نکاح ته ظلم وې.